عموم کوشن حل کو سکوئر روٹ اپل کوشن کیتا استما طریقہ خوستلی وا د ڈیسیمل اشاریه نه چکم د سائیڈ ته انسی یعنی اغه مکمل هنسی چکم دی د اغه بعد تاسو د چپ سائیڈ نه جوړی اخلي د سائیڈ نه خو چون کې دی کې صرف 50 دی صحیح ده کنه نو دلتا ور سبل فگر نشتا کپرس کا ایک وے دو وے تین وے صحیح ده کنه نو اغه مونگا بیا دلتا ځان له جوړا غسته او پر ڈیسیمل کې د چ اخوا کم انسی دی اغه بعد تاسو د سائیڈ نه جوړی اخلي خیر که په اخیره کې دی یو خدا چون کې برابر دی نو کدل ته یک یا دو یا به مونږ ځان له جوړا راستلې اوس مونږ با جوړې مونږ لا راستلې اوس دا 50 دا 50 مونږ په سشي باندې دی دا کو دو یو شان انسو له زره بر کو چې زمونږ سره 50 راشي یا دا 50 نه کم سیوا کو بنا نو مونږ دا خو سان دا په صد باندې کیږي کنه صد صد 49 یعنی زمونږ سره 49 را لې دی نه 50 ته 49 پرس کا 1 صحیح ده کنه اوس بس کوي دا 7 چې کومه ده دا بس شي کې ډبل کوي سکوئر روټ اصول دا دي کنه چیرې کم دلته فګر راشي هغه مونږه ډبل کوو یا په دوه کې ضرب ورکوي دا وشو اوس مونږ ورلا د اشاریه نه اخوا او د اشاریه خو لاول وخې جوړي دا 25 ول را کوس کوي ها دا زمونږ سا 125 شو اوس کدا مونږه په یک باندې کدا 141 دي یک باندې کدا به 141 بیا کم دی کنه نو موږ ور لبل جوړ را کوځو 39 تاسو باندې کوي تین بده نه را کوځي پورا جوړه برا کوځي په سکوئر روټ اصول دا لسی نه کنه موږ یو پیر 25 را کوس کو او یو پیر 39 دا بیلی بیلی دو جوړی وي نو موږ بس کا برا با موږ 0 وخی جو برم چې 0 وخی جو دل تبا هم 0 لگاوي تاسو باندې کوي چې الته ولګوي دل تبا بیا سوال غلطیږي صحیح نه کنه تاسو موږ داسې پیګر ګورو کپرس کدا مونگا 140 خوبی کمنگی پا ایک کو نو 1401 ترازی صحیح رہا کنا یعنی ایک لا پا 1401 کے چلو دا مونگا لگ غٹ پہ گر بورو تقریبا ست مونگ دا کو پس ست بانے کو خا ست ست اون چاس چار حاصل ست سپر سپر او چه چار سا جمع کے زیرو سا چار رازی ست چار 28 دو حاصلہ ست اکن ست اور دو نو یعنی ڈیر کم را لے صحیح دے کنا خاوس مونگا دا 140 کو آل ریڈی دے کنا خا دیلا مونگ پا 8 کے ذرہ برکاو 8 اٹی 64 6 حسلا 8 سپر سپر دا سپر سچ 6 جمع کے 6 8 چاری 32 3 حسل 8 اکن 8 اور 3 11 دا زمون سا 11264 را لے 11264 او دا 12549 دے نو کپرس کا مونگو سا 1400 جمع کو یہ پرس کا مونگ پناو بانے کو نو پناو خو زمون سا سیوا کی گینا نو بانے تا سو تو گو رہی نمنمی 81 8 حاصل 9 سپر سپر او 8 سا جمع کے 8 او بیا 9 چاری 36 3 حاصل 9 کا 9 اور 3 12 12681 سیوا شو پہ کنا نو مون سا دا 8 والا صحیح دی 8 بمون دلتا مو لگاو او 8 بمون دلتا مو لگاو نو دا زمون سرا لے 11264 تا دا 9 نا چھ 4 دری کے 5 رازی کنا کا دلتا 3 دے 1 دے نوار کا 13 نا چھ 6 دری کے 17 جی ها 7 به لګي دلته چې کومه ده 4 پاتې شو د 4 نه چې 2 درې کې 2 پاتې کیږي کنه ها او دلته زمونږ سره الډي 2 دا نو 2 نه چې 1 درې کې 1 شو ها اوس زمونږ سره 0 خو نشي ډبل کېدل کنه صحیح ده کنه نو 0 کړه باندې 0 تر ازي کنه ورته ها مونږ به دا 8 چې کوم ده دا به مونږ څه کو ډبل کو یعنی 8 سچ 8 جمع کې یا 2 8 16 دا مون دغه کو ډبل کو 16 ته راځي په چی به ولګې 1 به حاصل شي 1 برابر دلته چې خو دا کومه یې سیدا قصبه جمع کې ای 0 سچ 1 جمع کې 1 راځي کنه کا او دا 14 خو یو پر ډبل شوی دا په خپل ځای راکوس اوس کا پرس کا دا 14100 دلته کوم په 1 باندې کو 14161 تر راځي کنه دا کم دی ابل جوړه به مرل راکوس کې د 21 اغه مونږ را کوځکلا اوس 14000
او دا زمون سا تقریبا نا جوڑ شو 127,520 سیوا شو کنا وس مونگ دا سپی گرو برو دا دا کوشن حال دی جوڑی خان پیشوی دی ٹیم که وس مونگا لگ شان با سوچ کاو چی دوا دا سپی گرو بو رای چی اغلا من زر بور کو اوالانی سا دی زمون سا ایک راش نکا مونگا پرس کا چی چکا چت تیس چی درالا لول نیسی یا پرس کا آٹو کو آٹا دی چون ساٹ نو چار درالے او کنو بانی وکو نم نمی اکسی ایک درازی کنا دا نو دا اولنی سا ایک دی نو دا مونگا ڈاریک مونگا دا پا نو بانی کو سولہ خوال لیڈی دا دا واس پس بانی وکو پا نو بانی نم نمی اکسی چی نما چوون اور آٹھ باس آٹھ رازی ہا چه با حاصل شیزه مونگسا خواه بیا چه کمه ده نو اکن نو نو او چه پندر رازی پانچ باول اگو ایک با حاصل شی خواه بیا چار نمه چتیس اور ایک سینتیس کنا تین حاصل او بیا حادیث که لگ غلط نشو چار نمه چتیس اور ایک سینتیس صحیح دے کہا بیا نو اکن نو اور تین بارہ دے تو گورے بالکل تے برابر رہا لیکن ہاں دل ہم کو سمانی کو پر نو بانے نو با دلتا پہ لگے دا 127,521 صحیح شو دیجی پورے وہ سا زمون سے چکے مدے 50.2539 square root دا زمون سا برابر شو دا چشی دا 7.089 دا زمون سا انسر رالے وز بتاستو شکارو کیا دا 7.089 براوالے او پا 7.089 کے باس ہوا کئی زرف ستا سبتے واپس دارا شیئے نو ستاسو کوشن صحیح دے کدا رانے لے نو بیا کوشن غلط دے